د ورور سوال کړی دی، د اشنا سوال کړی دی. وی سپیچ مړ کیږي نو ساتي څوک اخلي؟ او کته وی چې ملک الموت دی اخلي نو رسول سموي چې کورته ملائک نن نوځي چې کوم ځای کې سي سپی. الجواب اولنی به دا خبره ذکر کړو د فائدې لپاره چې د زناورو نه څه څوک اخلي. دا مسله تاسو ته معلومه چا ته معلومه؟ ها نو دې آیت دلیل شته چې د ټولو نه څه اخلي. قرآن کې خصوصي دی چې قل یتوفاکم، تاسو نه اخلي. ناول دا مسله بیانو چې د زناورو سرو نه څه څوک اخلي. دا خبره خو واضح ده چې د آدم د بچو نسا څوک اخلي؟ ملک الموت اخلي. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم، دا واضح شو. بیا د زناورو او د سارو نو په دې کې نس آیت شتي چې په کې دی چې د دوی نه سام دی اخلي، نه په دې کې صحیح حدیث شتي. نو ځکه پکې بیا د بعض علماو اختلاف دی. بعض علما یو روایت ذکر کوي چې هغه سندن ضعیف نه منګڑت دی. شیخ البانی رحمه الله ته منګڑت وی. امام عقیلی راوړی دی په هغې کې دا دی چې اجال البهائم د سارو زناورو چې هغه هر قسمه یې اجالها فی التسبیح، چې څو پورې د الله پاکي وي دا به ژوندي. فإذا قضى تسبيحها تكلل باكيو البنكي قبض الله وروحها التي سواخر، وليس إلى ملك الموت من ذلك شيء. أو ملك الموت بلاس كوي سنشتي ديك نكدا سيو بيو خبر وازي هذا خدا سندن سري زيفته. ومن بعض علماء داوي چلي طولو دا ملك الموت سأخلي، أو إن شاء الله چې دلیل په دې چې واضح نشتي نو دا خبره به دغسې عام پرېږدي چې ملک الموت د ټول نه سا اخلي. د شیخ ابن عثیمین رحمه الله نه یو پیر یو کس ته پوښتنه وکړه، وایي شیخ صاحب د دې زناورو نه سا څوک اخلي؟ غوسه شو، وایي چې دا مسله پاتې شي ده. هغه مسلو کوي ګوتې مه وهئ چې د ضرورت نه یې. الله د الله رسول نه ده بیان کړی، چې نه یې ده بیان کړی پرېږده بس ده. تخپل شو چوګه تانه بسوک سه اخلي خوازه ده. دا غیر پر تیرې پکار بیا ضرور وی چې الته خو ملائک وی کورته نه نه وزي چې سپه پکې نو سپینه څنګه سه اخلي؟ اولته موږ وی چې ان شاء الله خبز رب دې مطمئن کی چې ملک الموت د ټول نه سه اخلي، نو دې څنګه اخلي؟ جواب چې دا کم حدیث کې راغلی چې ملائک کور ته نه ننوځي، نو مطلب دا چې د رحمت ملائک نه ننوځي. نور عام دي چې عام نه دي منع شوي چې بالکل ملک نه راځي. اوس هر انسان سره دوه ملائک دي چې هغه ښه عمل او بد عمل لیکي، دا خو سره پارځ کیږي. نو کور کې سپیم دی، دغه ملائک پکې دي. نو دغه شان د ملک الموت ډېر خلکو نساګانې اخیستي دي او په کور کې دننه سپی شوي دي کې نه شوي. سپی په کور کې او سړی پکې مړ شوی دی، ښځه مړه شوې ده، د رحمت ملائک نه راځي. لکه حدیث کې داری چې رسول صلی الله علیه وسلم چې ملائک ګرځي په دې لارو کوڅو کې او هغه کورونه او هغه ځایونه ګوري په کوم ځای کې چې د الله ذکر کیږي. نو ستا په کور کې د الله ذکر نه کیږي، سپی پکې دی، دغې ته دا ملائک نه راځي. څومره غټ خیر نه سړی محرومه شو. او ستا په کور کې د الله ذکر کیږي، د رسول سم حدیثونه دغه په طریقه اعمال کیږي، سپی پکې نشتی، د ملائکه ته نه ورسي. خباز علما پکې دا خبره هم ذکر کوي، وایي زناور چې دی زناور الله یې وجني په خپله. الله یې څنګه وجني؟ ژوندي ژوندي به سړی کې مړه شي. نو ملک الموت تسا نه اخلي. سا دې چا وغسته؟ اللاتي واغسته. والله اعلم. داسي دا فايدي دا بارا ميدو بكي دا خبري ذكرك.